خدای بیا محشر دی اختر بیا په وینو سترو دی د ظلمو وینې بهیږي د بوډا په وینو سترو دی لا یې هم نیکمرغه بولي د کاڼه ولس وکړي چې هم نن په وینو لژن هم سبا په وینو سترو دی د دې ښار اجل راغلی مرګ یې کور پکښي وډلی نن به زما جنازه اخلي سبا ستا په وینو سترو دی نه په خپل کور کې ساتلی نه د خدای په کور کې امن هم شهید مقتدی پروت دی هم ملا په وینو سترو دی نن به ښه کیسه توده وي د پردي قاتل په کور کې هم بچی اندام اندام دی هم ابا په وینو سترو دی د شهید جنازه پرېږدي د قاتل سیوری رانیسي پل د چا کور ته درېږي لاس د چا په وینو سترو دی دا تر څو به د پردیو له شامته ګیله من یو ور شهید ورور یې قاتل دی د لالا په وینو سترو دی زموږ د خپل تربرو په وینو د زمان ژرنده چلیږي هر مزل مو له پیړیو د اشنا په وینو سترو دی د شهید زیارت یې ورک دی پر قاتل جنډۍ ولاړې د ړندو لیونو ښار دی هر باچا په وینو سترو دی کاش کې نوی شاعر سوی د بدبخت ولس په ژبه قلم دک لرم له وینو نظم زما په وینو سترو دی.